رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایلی دي مروا اولادكم بالصلاه اذا بلغوا 7 واضربوهم عليها اذا بلغوا 10. خپل اولاد ته منځوخه و چې کله دی وو کالو ته ورسیږي او بیا په د بر وهي چې لسو ته ورسیږي نیکاو. دی حدیث کې ور یو فایده غدام ده دین دا معلومی چې ماشوم دی وو کالو ته رسیږي دغه مخکې به تا منځ خودلې ځکه به ته بیا حکم د مانځه کې کنه نو چې منځ نه ځکلې نو وو کال کې ته څنګه چې منځ وکا منځ خبره وته ته حکم کې چې خو یې خو یې کنه یعنی وو کال مخکې به تا ته منځ خودلې او چې کله به مون نه کاو نه بیا به گزارم وکا دای محاسبه باقاعده وکا د خپل اولاد داغي احتساب کوا چې په دې منځونو کې ته موجود نه وي پلاني مانځ کې موجود نه وي پلاني مانځ کې موجود نه وي توري نه موجود. دا محاسبه داغي پکار ده. خپل اولاد ته د مانځه حکم کوي سار وختي را پاسوي کله چې سار ته را پاسي او مسجد ته ځي ستا حق ته جوړیږي چې تخپل اولاد خپل بچی برایخ کې قو انفسکم واهلیکم نارا اولاد چې کوم دی هغه را پاسوا دا په تا حق دی داغي چې مانځه ته را پاسي. دا سره زمونږ بازي خويندې ای چې کله ماشوم څوک را پاسي کنه پلار را پاسي پاسي والا مانځه ته پاسي دا د سوي پرې د سړیا واړی تم لیونه شوی او خو هغه خوب نه را پور تکلم او بیا هم دقه خور نه دا چې کړه د سکول ټیمی انا پاسي الله ان تباکا نا وخت رټلې وای تاسو وای کنه وای به پاسي خي پاسي گزارم پکيو ام دقه شانته غ مردار خپل خلم پینین زیاله وای ځا شابم سکول ته زوي دا مونږ د سکول نم لاندې دي ظلم دې د خپل اولاد سره د خپل اولاد سره زیته دي. مروا اولادکم بالصلاه اذا بلغوا 7. د مانځه حکم وته کېدلی شي. دریم کله کله خپل اولاد اغیله د روجو تربیت هم ورکوي مجبوره کوي ما تربیت جدا شه دی مجبوره کول عذاب ورکول جدا شه دی. لکه عمر بن الخطاب رضی الله عنه په دور کې یو نشئی وا چرته نشه کړی وه ابي ګزارو کو په کوړه باندې ویل حلال شي زموږ ماشومان روژه دي ویله او ته روژې خورې ویل او دارنګې د عاشورې روژه چې کله فرض شوې وه ناوله کې د عاشورې روژه صحابیات څه وایي موږ به ماشومان م روژه کړي وو ماشومان نو چې کله به وږي شول که نه او په ژړا به شول نو بیا به مله څه دا ګوډکې موډکې ورکړې په دوه به م کړله هغه لږ به م تیسته یې ورکړله دا تربیت دی. داسې نه چې بس مخ هغه راولیږي او ته چې نشه به ته به روژه کېږي. تربیت جدا شه دی. خپل اولاد کله کله په دې باندې عادت کوي ماشومان